ځینې خلک کوئی چیرې زه بیمار یم ما ته مسله ده ډاکټر رابری نور آیل او نور شیمپو بند کړی دي زموږ میډیکیټډ آیل او شیمپو هم راغلی دي هغه هم تاسو استعمالولی شئ که تاسو ته بیماری ان شاء الله تاسو ته بس دا هغې نه مسله نه جوړېږي دوستانو زما په لاس کې به تاسو وینئ می اینډ ماین دا د بوټو جرړو می اینډ ماین دی او په دې کې زموږ سره میډیکیټډ هم راغلی دي که چاته څه مطلب ډاکټري چې کوم علاج هغه علاج پکې مونږ اټ کړی دی که چاته د ویښتو نورې سمسلې یا د سکن سمسلې ان شاء الله دې کې میډیکیټډ هم شته هغه مونږ هم استعمالو دا به ان شاء الله ستاسو ډېر ښایسته کار کوي کوم چې میډیکیټډ دي او د جرړو بوټو والا خو تاسو استعمال کړی زه د ټولو پښتنو ډېره زیاته شکریا ده کوم چې زموږ دا پروډکټ تاسو دومره مخکې کو دا خو په پاکستان کې په هر ګوټ کې تاسو ته ملاویږي په افغانستان کې هم شته اوس ما د اکثر د نږدې لوکل چې کومه ایریا ده زموږ باجوړ والا افر دیر والا لوړ دیر والا چک درې والا دی زمانه تاسو کو کوم ته پکاري نو موږ ته بسنګ ملاويږي تاسو ته بس سکرین باندې زموږ دا نمبر هم کاری خو که چاته پکاري بالکل پته مرګره کې موږ خپل شاپ جوړ کړی د می اینډ ماین ته مرګره چاینا مارکیټ کې سنټورنس پلازا کې زموږ خپل شاپ د ان شاء الله نږدې ورځو کې به موږ اوپننګ کوو او په کابل کې هم زموږ شاپ د ان شاء الله نږدې ورځو کې به هلته هم موږ اوپننګ کوو نو ان شاء الله زموږ می اینډ ماین که تاسو ته پکاري ځینې خلک کوئی چیرې بیمار یم ما ته مسله ده ډاکټر رابری نور آیل او نور شیمپو بند کړی دي زموږ میډیکیټډ آیل او شیمپو هم راغلی دي هغه هم تاسو استعمالولی شئ که تاسو ته بیماری ان شاء الله تاسو ته بس دا هغې نه مسله نه جوړېږي هغه ښه علاج دی ان شاء الله تاسو ډېر ښه کار کوي زه د ټولو پښتنو ډېره زیاته شکریا ادا کوم ډېره مننه کوم چې موږ دومره سپورټ کړو زموږ پروډکټ کې دومره سپورټ کړو تاسو چې څنګه مخکې ویډیوګانو کې زموږ پروډکټ کتلی وو تاسو شیر کړی وو لایک کړی مو او تاسو غوښتی وو په آرډر باندې دغه شانتي زموږ چې کوم دا میډیکیټ پروډکټ دی تاسو ځینې ملګري د دې شي نه ځان ساتي چې موږ ته مسله ده موږ مې ډاکټر آیل بند کړي وو موږ شیمپو بند کړي موږ د خپل لیکي هغه استعمالو بالکل زموږ د میډیکیټډ چې کوم اوس راغلی دي زما په لاس کې چې کوم دي دا د پوټو جوړولو والا دي کوم چې میډیکیټډ څوک چاته الرجي او چاته پکاري هغه بوله ان شاء الله موږ په آرډر هم ورکو زموږ په دکان کې ملاويږي ویډیو د نور ملګرو ضرور شیر کړئ ډیر مننه وسلام